खा व्हाट्सएप नंबर घुमरा कई कहना व्हाट्सएप नंबर मानी सक भाई السلام علیکم ګران کتون کو امید رم چرو جوړ بای او د ژوند په مزو کې به ملګرو نن سره په کال باندې راځي د پښتو یو فیمس سنگر نه د ګول په کال لږی نو کار چې کم دی هغه پوره وګوري د کال نه خوان او مزه والی او موږ سره خیره پورې وسی السلام علیکم نه دی ګول علیکم السلام زړګیا څنګه ښه خیر دی امن دی خو مې ما یو غزل لیکل چې هغه را لوي تاسو غزل بزه اوه ما هغه داسې تعلق کوي تاسو ایمیل کې تاسو سیند کوي نو بیا به هغې ما ته ووایي زه به ستاسو هغه کوم غزل چې دی هغه به زه وګورم نو بیا به انشاءالله ووایم ښه جی ښه که انسټاګرام یوز کوئ نو په انسټاګرام مې در سینډ کړی دی انسټاګرام زه دومره زیات نه ګورم نو خیر خفه نه شي تاسو چې سه ما ته رالیږئ نو ما ته زما پیج چې کوم دی آی ایم نادیا ګل د هغې لینک دی نو تاسو هغه کې رالیږلی شئ زه به یې وګورم انسٹاگرام گورم کلا کلا آگے کے ویو گورم خیر خفا اور یہ سانگ براتا ہوا نہ ہوئے بولی نہیں انشاءاللہ ضرور بوے ما خام خواب بوے ما صحیح دے جی دکمی پاتے سر تعلق ساتھ ہیں منگا زدہ کم پاتے سر ہیں گورا فنکار کو ازاد امیدوار دے او زیسی دے نو ازادی امیدوارو کیم صحیح دا دا نیم چیز دی پاتے سر ہیں مودی سر نیم مودی سر ہیں مودی سر نیم زبا دا ہری پاتے سندری ویم زکا چیز فنکار ہیں او زی سندری ویم صحیح دا ماتا خو پی ٹی آئی والا کر رہے صحیح دے صحیح دے تا سوائے کمی پاٹے سرے ہم داغے پاٹے سرے ہم خواہ بیا خو دے پی ٹی آئی دے پارے سندر ہوا ہے گنا انشاءاللہ خواہ مخواہ بویم پی ٹی آئی دے پارے سندر ہوا ہے خواہ مخواہ خجی اللہ دے تا سو خوشحالہ ساتھی دیر دیر منن اللہ دے تا سو خوشحالے کیچی ماں سے بگم رمینہ کروی اگر خپکے گئے نا پر دے سر بانے مدار لپٹا روار تو ویڈیر بدے خطرے بس جی اللہ دی ټول عمر خاط لرا ډیر ډیر مهرباني شکریہ او اللہ دی تاسو هم خیر لري چې تاسو سره دومره مینه کوي چې نن نادیا ګول یم نو د خپل مینوالو په وجه چې ما سره مینه کوي او ما زما دومره خیال ساتي خو راته لکه څه وایې کنه اوس ته لکه څه وایې ما ټپې راته وایې ټپې خو ما ورې دې زه څه وایې تاسو فرمایئ شو کې چې زه غوې تاسو سندر وا ور کډنګ هغه سندر راته وایې کډنګ ایله به تاسو ور کډنګ وایې هغه په سټیج مزه کوي کنج په سټیج سره په سټیج سره وی کنه نو ډیر فن کوي ها ټپ وې ځا اوس ما ته یاد نه دي تاسو کوم ټی وی ما کوم سندر ویم زه خې دې زه به ان شاء الله سبا راشم لا تاسو د پاره او تاسو به خېسته غزلی مو وی او ټپې هم درته وی په دې موبایل دی راته د خپل کور وخه چې مونږ مې مینو تاسو د مینوال به هم مینی کور دې درته هم کور دې ته هم کور مې وګوره ها دا مې کور دې بهر هم درته خم کنه بس دې نه نه کچې ته پسې ما وړه کچې ته پسې ما وړه بهر ته مخه مهرباني پلیز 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 دا ټپې راته وکړه کنه پلیز ټپې درته هم کوم درته وایم زه وایم دا ته د مینې نوم نوم لاړ بدنام شو پاکا خو مې لاسو سو چرته وو چرته د وینا ډیر ډیر جاته مننه ډیر ډیر جاته مننه چې تاسو موږ په دې کې متي وو کې لګون تي ټایم راکو نو ډیر شکریا ډیر جاته مننه او زماده طرفه خدای پامان الله مروغ جوړ خوشاله ساته ډیر ډیر مننه تاسو د مینې د محبت صحیح ده زما طرفه ته خپل پیغام بای بای جی ملګرو داوا نه دی ګول چې ما ته کار لغنو کړه دا ویډیو مونږ ایډیټ کړی و صرف د فن لپاره د مزاق لپاره نو کوم ویډیو خوشی ویډیو لایک کړئ که په چینل نیو نو پلیز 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 دا چینل سبسکرایب کړئ